د ستړي ژوند د بېوسۍ راله څه خوند رانه ستړي ژوند د بېوسۍ راله څه خوند رانه که یارانو بس دی زندګۍ راته څه خوند د ستړي ژوند د بېوسۍ راله څه خوند رانه که یارانو بس دی زندګۍ راله څه خوند رانه که زما د شعر په مطلب باندې پوه نه شو زما د شعر په مطلب باندې پوه نه شو وایي دې ستا د شاعرۍ راله څه خوند رانه زبردست زما د شعر په مطلب باندې ونه رسېده ویل یې ستا د شاعرۍ راله څه خوند رانهکه په ما د وسپنې نینې چیچي او داسې وایي په ما د وسپنې نینې چیچي او داسې وایي بیا دا وایي چې ډوډۍ راله څه خوند رانهکه بلها موده وشوه یاران د کلي نه وینم بلها موده وشوه یاران د کلي نه وینمه دومره اوږدې مسافرۍ راله څه خوند رانهکه او چې دا د خېټې غم خراب کړم که مې زړه بوډا شو چې دا د خېټې غم بوډا کړم چې دا د خېټې غم خراب کړم که مې زړه بوډا شو سپوږمۍ ته ناست وم خو سپوږمۍ راته څه خوند رانه شپونکی بدل و جوش پیلۍ ته مې غوږ کېښودلو شپونکی بدل و جوش پیلۍ ته مې غوږ کېښودلو شپونکی بدل و جوش شپېلۍ راته څه خوند رانه دانشه نن مې ځان ته فکر و نن ډېر ستړی دانشه نن مې ځان ته فکر و نن ډېر ستړی وم دانشه نن دې موسیقۍ راته څه خوند زبردست زبردست ارشاد شهید صاحب د مخ تندینه مې یو څو ویښتان کرلي لاړل د مخ تندینه مې یو څو ویښتان کرلي لاړل بیا مې لیده چې ډلې ډلې رانه ښکلي لاړل د مخ تندینه مې یو څو ویښتان کرلي لاړل بیا مې لیده چې ډلې ډلې رانه ښکلي لاړل او د شهادت مرګه منم دې مرتبه خو لري د شهادت مرګه منم دې مرتبه خو لري د کونډې کور نه دوه درې کسه لمبېدلي لاړل یو څو واړه خدایان راغلي وو چې مونږ ومنه یو څو واړه خدایان راغلي وو چې مونږ ومنه د یو څو غټو حال مې ووایه ورته غلي لاړل مونږ ستا خواله راشو ستا د مخ زیارت دپاره مونږ ستا خواله راشو ستا د مخ زیارت دپاره سرجي تاسو ته ډالۍ وي مونږ ستا خواله راشو ستا د مخ زیارت دپاره بېرته چې ځو راپسې وایي خدای وهلي لاړل مونږ ستا خواله راشو ستا د مخ زیارت دپاره بېرته چې ځو راپسې وایي خدای وهلي لاړل افسوس په حال مو چې بېکاره او بې عقله خلک افسوس په حال مو چې بېکاره او بې عقله خلک خاغلی راغله زمونږ منځ له او خاغلی راغله او څوک لکه ما په شانتې ژوند کوي سندرې وایي څوک لکه ما په شانې ژوند کوي سندرې وایي څوک لکه ته توبې وباسي وېرېدلي لاړل څوک لکه ما په شانتې ژوند کوي سندرې وایي څوک لکه ته توبې وباسي وېرېدلي لاړل او تسبې کجورې او زمزم ورسره وچې راتلل تسبې کجورې او زمزم ورسره وچې راتلل بېرته چې تلله ملاجانه یو څو څکلي لاړل سکندر ټپسه یو شی ووایه زه به یې ووایم و یاره تا خو مې خالي لیدلی رنګ دی یاره تا خو مې خالي لیدلی رنګ دی یاره تا خو مې خالي لیدلی رنګ دی او زړه مې ګوره چې بیخي درپسې ړنګ دی او ای د امن خدایه زه 40 کلن شوم ای د امن خدایه زه 40 کلن شوم ای د امن خدایه هغسې لا جنګ دی او هر څوک خپله پاچاهي لري پاچا دی هر څوک خپله پاچاهي لري پاچا دی او هر چا خپل کچکول نیولی دی ملنګ دی او دې کتاب کې شین شهید او جیم جهاد دی
دې کتاب کې شین شهید او جیم جهاد دی دې کتاب کې ټې ټوفک او تې تفنګ دی او بل رنګ نه اخلي رنګ ماله دا پګړۍ ده چې بل رنګ ور باندې خېږي هغه لنګ بل رنګ نه اخلي رنګ ماله دا پګړۍ ده چې بل رنګ ور باندې خېږي هغه لنګ دی او پښې یې پرې کړه چې فقط ستا برابر شي پرې کړه چې فقط ستا برابر شي یو سړی دی آن جانبه له تا دنګ چې فقط ستا برابر شي آن جانبه یو سړی دی له تا دنګ دی او اذان چیغې او نغمې سره لړزېږي اذان چیغې او نغمې سره لړزېږي ممتاز څه دی د ازل د تار اهنګ ډېر ښه وایي شو سرجي د تا نړۍ منه درې کلیپه آی ته ویلې ده سوري د تا چې د دواړو لاسو ګوتې مې خوړلي مزدورو دي د دواړو لاسو ګوتې مې خوړلي مزدورو دي د خپو ګوتې مې جوړې دي ستار به پرې وهم او یو یار مې پیدا کړی دی زردار خبر دا ده چې شعر ډېر جوت شعر او ورځې ممتاز وایي څوک یې اشر لبوزي څوک دې لښکر څوک یې اشر لبوزي څوک دې لښکر جوړوي هر زورور د پښتنو دپاره شر زبردست سرجي څوک یې اشر لبوزي څوک دې لښکر جوړوي هر زورور د پښتنو دپاره شر جوړوي او د پښتنو ځمکه به څه فصلونه وټوکوي د پښتنو ځمکه به څه فصلونه وټوکوي څوک پکې جنګ جوړوي څوک پکې سنګر جوړوي یو وخت که په ما د څه احسان کوي نو داسې کوي وخت که په ما د څه احسان کوي نو داسې کوي ما نه څرمن وباسي ما له ترې څادر جوړوي داسې څوک نشته چې په دې وړاني کې لاس نه لري داسې څوک نشته چې کابل او پېښور زبردست او ستا د خوښې شاعر یو ځل بیا راسپړم منصور وایي چې محمد ګل منصور وایي چې ستا کافر حسن د کافر مسلمان ستا کافر حسن د کافر مسلمان جوړوي داسې به څوک وي چې له تا نه به جانان ستا کافر حسن د کافر مسلمان جوړوي داسې به څوک وي چې له تا نه به جانان جوړوي د هغه پیغلو پښتنو پوښتنه چا ونه کړه چې جاړي یو پسې یو بل دپاره ځان د هغه پیغلو پښتنو پوښتنه چا ونه کړه چې جاړي یو پسې یو بل دپاره ځان جوړوي هلته کې پورته جنازه د هغې خاورو لځي زرګر لګیا دی ورته دلته هلته کې پورته جنازه د هغې خاورو لځي زرګر لګیا دی ورته دلته کې پیزوان جوړوي او زه خو به هسې په کوڅه د هغې تلم او راتلم زه خو به هسې په کوڅه د هغې تلم او راتلم زه څه خبر وم چې منصور به د ایمان منصور مې درته راوستلی فريده